غزل نه مخکې د صدر صاحب په اجازه باندې د بل غزل یو دوه شعرونه دي چې د کام په حق چې بې ازاره مړه دي، د کام په حق چې بې ازاره مړه دي، پښتانه ټول د حق په لاره مړه دي. او شهید نجیب عثمان کاکړ یادوم، شهید نجیب عثمان کاکړ یادوم، دا دوه په څه باندې سرکاره مړه دي. مننه شهید نجیب عثمان کاکړ مننه مهرباني. د کام په حق چې بې ازاره مړه دي، پښتانه ټول د حق په لاره مړه دي. او شهید نجیب عثمان کاکړ یادوم، دا دوه په څه باندې سرکاره مړه دي. مننه. بل غزل دی صدر صاحب په اجازه چې لالیا یو زما بل د کاروان بې حرمتي ده، لالیه یو زما بل د کاروان بې حرمتي ده، په عشق کې سر ساتل د سود او زیان بې حرمتي ده. مننه. او کیسې د انقلاب کول بې حیثه شاه زلمو ته، کیسې د انقلاب کول بې حیثه شاه زلمو ته، د عدم تشدد او باچا خان بې حرمتي ده. مننه مهرباني. مننه. کیسې د انقلاب کول بې حیثه شاه زلمو ته، د عدم تشدد او باچا خان بې حرمتي ده. او مننه. یادونو درته سوال کړم مې کدیله مې بو نه ځئ، یادونو درته سوال کړم مې کدیله مې بو نه ځئ، زه ډېر یم ګناهګار خو د ایمان بې حرمتي ده. مننه مهرباني. او بېغاړې رانمزه چې باران کله ورېږي، بېغاړې رانمزه چې باران کله ورېږي، کمبخته ګناهګار شوې د باران بې حرمتي ده. مننه مهرباني. بېغاړې رانمزه چې باران کله ورېږي، کمبخته ګناهګار شوې د باران بې حرمتي ده. او ملا په سترګو ړوند شي چې ولس ساتي تیاره کې، ملا په سترګو ړوند شي چې ولس ساتي تیاره کې، اسلام په نامه جنگ خو د قرآن بې حرمتي ده. مننه مهرباني. ملا په سترګو ړوند شي چې ولس ساتي تیاره کې، اسلام په نامه جنگ خو د قرآن بې حرمتي ده. او بوسه مې ترېنه واخیسته غوسه شو ویل یې ریحان صاحب، بوسه مې ترېنه واخیسته غوسه شو ویل یې خبرې به شي بیا اوس د اذان بې حرمتي ده. مننه. بوسه مې ترېنه واخیسته غوسه شو ویل یې خبرې به شي بیا اوس د اذان بې حرمتي ده. او دې چم کې د رښتیا مینې کیسې کول دلګیره، دې چم کې د رښتیا مینې کیسې کول دلګیره، په عشق پورې خندل دی او د ځان بې حرمتي ده.